یو سلور ویزٹ پکار دی پی پاور کر دا پار آر ماخام با در اجان دو سر آئے نمشکار سر حبیبی جی بتا کا انڈین تم آتا دل تکی دی جان سر روم بدنا نہیں بسا مامو دا انکل سوکتے دا زما ملگرے دا انڈیا نا راغلے دی سنگ چل دے ملگرو دا پوٹبال میچو نا گو رائے مامو دیکھو مختوم ہوئے دا مو دا پا سعودی عرب کیز دا کڑی وا جی جی گورو خو پا پیٹی وی سپورٹس پانی لیو نرازی دا غیر وجی نمونگا پا خپل زان پیپا جوڑ کڑے او پاکستان کی پیپا ورلڈ کپ لایو نخای نخای دلتا کنه دلتا دا مسئله دا پیڈیو سپورٹس باندی لایو نخای مامو ستا سر دا دونه پیسې دی تب په دې دونه پیسو سکی وشت کې دا لکانر روان کا چې په قطر کې لایو وګورو انجای وکو بیر شیر وسکور لاندو دلی مخه مخوینو دا خبره خو دې سړي دا یار مامو لاړ به شمړ ټیکټونه سي مرزان دی خبره کې خو لري وزن شته مړه خو بلې دونه پیسو به سکو زه لاړ به شو مړه انجوی به وکړو پرې ښه زه جنسه ول تکال وکړم جنسه ول تکال ته وکړه او زه به ورته دا باندې شي تا وکړه مړه خو چې هلته جنسه والی کنه نه خلاص راځه ورته راځه ها ای یو رونالدو څنګه چل دی خیر دی امی سي څنګه دی اهلا كدير فقنت اداب سرمي خلق درويني قلا السلام عليكم ها ها وعليكم سلام نمستي صاحب جي روناندو ميسي سنگدي اهلا كيو پنجمنت پس گپ لگو خا مامو دا ایجنسی خالی دا دخو وقت دا روناندو سر بخطو کی خبری کولی نمارا دا اغا ترانسلیتر لگولی دا تخکاری دا ترا خبری داغ ندیسی رازی ملمانا میرانا آجی جی جی خبر ادا و جی ماما جی تا رونالڈو پی جنے ارارا رولانڈو زمانی کچی کم دی اغا غٹ پوٹبالرو او دا میسی و رولانڈو دا با دا اغا خواوشا تا کرزی دلا او اغا پا آغی وقت کی بال والیو او پا دی تورنمنٹ کی رولی دو دالی دا زور بالی ها ستاسو سمسال دا جی او سلور ویزٹ پکار دی پی پاور کب دا پارا قطر تا قطر تا چی سون ویزی آدی جنگ سرشتا خوا دا رولانڈو خوا تا ممولی گما در رولانډو سره به یو ځای ناست یې د هغه په هوټل کې لایو میچونه به ګورئ دا سړی خو د رونالډو دا نوم غلط اخلي خو دې ځل په دې کورسۍ کې ور منډمه لږ ګزاره وکړه کاکا جی خبره کومه ولې وراره رونالډو خبره به اصولو کې کوه رونالډو رونالډو سلور نیم لکه جمع کړه سبا له برته زرین وکړه 3 days later. Huh? جی رو رو ہے چلے کرو رو رو اپنے اس مونگ دل ترالو دیزی کیو بائی ناسو مونگ لے پیسے و پاسپورٹ ورکا و ویزٹ بموشی دے وہ سب پوری مونگ تا ویزٹ میلاو ناشو فیفا ورکا پخت میدو دے مونگ سر ٹیم زودا تم آتا دل تکی دی جان سای نوم بدنامی مرګری خپه نشه یا خو دلته کې زمونږ سره چی والو تا د ورځ باندې مونږ تلی منزله او ستاسو څه نومونه یې نومونه راته ووایه اوس به هم کار وشي زما نوم مامو دی شاهد کپور اوس به هم کار وشي ښه دي ږیره پاسپورټونه دی کې ووایه دا ولې دي پاسپورټونه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ نمشکار صاحب جی حبیبی جی بتا کا داور انڈین پاکستانی جی پاکستانی جی انڈین حبیبی تینکس فار کمنگ یاللہ یاللہ
او متوا ماي فريند سي بيير درينك الاود انجوي درينك استغفر الله غناي كبيره ها 1 مينيت 1 مينيت نو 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 حبيبي هندو باي هندو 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 باي يلا باي دا سيدي دا ور كدا زمون دا پار ضرورا تخپن شي مسلمانان دا پیسو دا پر خپل مذهب نه پریدي او دا سختي دل تخير دي زرا زاب دا خو سي سختي نه دا کی دي شي بل ور ک پناتوري کی دي شي کیمره پکيم نه